زما د مری هغه ملي ګټې چې ته خبره کوې ته تعریف کړه تاسو باور په خدای وکړئ په تېر حکومت کې موږ ته ملي ګټې نه وې تعریف شوې فقط ډاکټر صاحب فضلي ډاکټر صاحب محب او یو څو نور صاحبان ټول حکومت د دوی په لاس کې و زه په ټلویزیون کې په یو بحث کې ناست وم ما ته د دې بحث یو بل ګډونوال وویل چې ته څنګه د دې نظام ملاتړ کوې ته څنګه د دې نظام دفاع کوې تو ګوره په پروان ولایت کې یوه د برق پایپ غځول شوې ده د برېښنا د ریاست په پاړه باندې هم نشر شوې په ملي ټلویزیون کې هم نشر شوې چې په دې باندې دوه لکه او څو زره ډالر مصرف راغلی څوک هم نه وو چې پوښتنه کړې وه چې وکاکه دا خو درې متره ځای ده دا پای چې راپرسېدلې دا تا څنګه په دوه لکه او شل زره ډالر دې دا جوړ کړې ده بیا په دومره سپین سترګۍ چې دې په ملي ټلویزیون کې هم نه ښکاري په دې پاړه نه ښکاري تر اوسه ورشي په پاړه کې به دا خبر وي یعنی د شل زره ډالرو کار په دوه لکه او شل زره ډالرو نظام خو موږ سقوط کړو